بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، انشاءالله چې خپلو کورنیو سره خوشحاله روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، زه ذاکره بارکزی د دویم ټولګي-ریاضی مضمون سره د اتم لوست په 14مه پاڼه کې بیا ستاسو په خدمت کې یم. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ شپاړلسمه جلسه د کتاب 14مې پاڼې ته ځو او زموږ نننۍ زده کړه توصیفی یا ترتیبي عددونه دي. ګرانو زده کوونکو، تاسو به اوس وایئ چې توصیفي څه رقم عدد دی یا ترتیبي څه رقم عددونو ته موږ ویلی شو. ګرانو زده کوونکو، تر اوسه موږ عدد ډېر ښه وپېژندل، لکه د صفر نه نیولې حداقل تر 100 پورې، او کیدای شي تاسو ډېر 100 نه ډېر هم زده کړي چې تر 0 او یا د نورو عددونو پورې. خو توصیفي عدد اوس کم عددونو ته وایي. توصیفي عدد لږ د دې عددونو نه چې موږ ویلی دې نه څه لري، لږ توپیر لري. ګرانو زده کوونکو، توصیفي عدد هغه عددونو ته وایي چې د یو شي مقام او منزلت معلوموي. مقام او منزلت څه رقم؟ لکه تاسو په لومړي ټولګي کې یا 10 یا 20 یا 50 یا 40 زده کوونکي وایي. کله چې تاسو خپلې ازموینې ترسره کړې، دې کې مثلا یو نفر لومړی مقام ته ورسېده، بل دویم ته، بل دریم ته، بل شلم ته، بل دیرشم ته، بل 25م ته، چې همدغه لومړی، دویم، دریم، شلم، 25م، 15م، 14م دا ټول څه دي؟ توصیفي یا ترتیبي عددونه دي چې دا د یو عدد یا د یو شي چې ښایي مقام ښایي. ګرانو زده کوونکو، تاسو لاړ شئ خپل د کتاب 14مې پاڼې ته او راځئ چې دا لوست سره یو ځای شروع کړو او د دې عددونو په معنا او په مفهوم باندې ځان ښه پوه کړو. لکه په دې لوست کې موږ تر 10 پورې ترتیبي عددونه استعمالو تر څو د شیانو حالت او مقام څرګند کړو. دلته تاسو ګورئ ګرانو زده کوونکو، د مچیګانو انځور دی. دا یې که په ترتیب څنګه په ترتیب ایښودل شوي دي، لکه اول دا دی، دویم دا، دریم دا، څلورم، پنځم، شپږم، اووم، اتم، نهم، لسم. که تاسو دا مخکې حسابول، لکه 1 2 3 4 5 6 اووه، اته، نهه، لس، هغه عددونه چې تاسو کله استعمالول، هغه تاسو صرف د هغې شمیر معلومو چې دا 10 دانې دي. که 1 2 3 4 5 6 اووه، اته، نهه، لس. همدغه شان په لوبیاو دانو کې، همدغه شان په قلمونو، همدغه شان په نورو وسایلو کې. دلته تاسو ته د عددونو شمیر نه، بلکې د هغوی مقام او منزلت تاسو ته درښایي. لکه اول، لکه دویم، لکه دریم. که تاسو اوس وایئ چې داسې نشئ ویلی چې زه په دویم، لکه په 2 ټولګي کې یم. نه، زه په دویم ټولګي کې یم. ستاسو مقام یا ستاسو عمر د دې تقاضا کوي چې تاسو باید چې په دویم ټولګي کې اوسئ. تاسو د دویم ټولګي زده کوونکي یاستئ. تاسو نشئ ویلی چې زه چې یم 2 ټولګي کې یم. 2 ټولګي معنا چې هم دې کې، هم الف ټولګي کې، هم ب ټولګي کې، یعنی 2 ټولګیو کې. نه، که کله چې زه دویم ټولګي زده کوونکی یم، یعنی چې دویم ټولګي کې زده کړه کوئ. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس که دلته یو بل مثال کار کوو، ښه که چیرې یو بله خزنده ورسره جمع کړئ، خزنده به په کوم مقام کې وي؟ ښه دلته که تاسو ګورئ، د اول نه تر 10مه پورې د خزنده یا د مچۍ مقام تاسو ته وښوده چې دا اول مقام کې دی، مثلا دا دویم، دا دریم، دا څلورم. خو که دلته یو بل ډیر شي یا یو خزنده موږ بل هم ولرو، څو مقام ته رسیږي؟ آفرین، 11. کوم مقام ته رسیږي؟ 11 مقام ته رسیږي. ښه، که تاسو ته په دې کې ښه نه ښکاري، کولی شو چې د بل رنګ څخه هم کار واخلو.
د لسم نه پس کوم مقام دی چې 11. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس راځو د کتاب بل مثال ته. او یا که د دې خزندګانو نور تعداد هم ډیر کو، که 11 سره یو بله مي هغه څو کېږي 12، هغې سره بل 14، 14، 15. یعنی هغه تاسو ته شمیرل د هغې تعداد نه درښیي، د هغې مقام او منزلت ښیي. دلته موږ موټرونه لرو. راځئ چې موټرونه یو ځای سره وشمیرو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 موټره دي. که موږ 1 2 3 باندې دا شمیرو، دا موږ ته د دې تعداد معلوموي چې څو دانې دي. ښه، اوس موږ نه پوهیږو چې په لومړي مقام کې، یعنی تاسو بعضې مسابقې لیدلي یا په تلویزیونو کې یا په بعضې انځورونو کې چې یو کم مخکې کېږي، کم لومړی مقام اخلي. دلته موټرونه هم دغه شان ولاړ دي. دا موټر لومړی مقام لري، دا دویم، دا دریم، دا څلورم، دا پنځم، دا شپږم، اووم، اتم، نهم، لسم، چې دا د موټرونو مقام ښیي چې کم یو لومړی کې ودرېدلی، کم ورپسې او کم هغې پسې. ګرانو زده کوونکو، اوس راځئ دلته د ښو پوهېدلو دپاره چې لومړی، دویم، دریم کم کم ځایونو کې څه رقم وي، څه رقم هغه وپېژنئ. راځئ چې دې پوښتنو سره چې وکړو عملي چې موږ نه غوښتي دي دلته په دې جملو کې هماغه عملي کارونه وکړو، تر څو پوه شو چې کم کم موټر کم مقام کې دی. ښه، اولنی کې دی 15 موټر په سره رنګ کړئ. 15 موټر کم یو دی؟ 1 2 3 4 5. دا لومړی و، دا دویم، دا دریم، څلورم، دا هم پنځم. سور رنګ سره یې رنګ کړو. ښه، اوس راځو دویمې ته. نهم موټر ته شین رنګ ورکړئ. نهم موټر ته شین رنګ څه رقم دی؟ نهم موټر چیرته دی؟ دلته دی. ښه، لکه دا پنځم و، شپږم، اووم، اتم، دا هم نهم. نهم موټر کوم رنګ شو؟ شین رنګ. ښه، اوس راځو شپږم موټر ته زیړ رنګ ورکړئ. دې کې تاسو کولی شئ چې رنګونه هم ښه وپېژنئ او خپل موټرونه هم رنګه کړئ. شپږم موټر زیړ. شپږم کم یو دی؟ دا پنځم و چې سور شو، دا شپږم. آفرین، زیړ رنګ. ښه، اوس راځو څلورم ته. دوهم موټر ته ارغواني رنګ ورکړئ. دوهم موټر کم یو دی؟ لومړی دا دی، دویم مقام کې دا دی. دویم موټر باید چې کوم رنګ شي؟ ارغواني رنګ. آفرین. ښه، اوس راځو پنځم ته، پنځمې پوښتنې ته. اووم موټر ته نسواري رنګ ورکړئ. اووم موټر چیرته دی؟ دا پنځم و، دا شپږم، دا یې هم اووم. ستاسو کوم رنګ موټر خوښیږي؟ کولی شئ چې کوم رنګونه چې ستاسو خوښ دي خپل د خوښې رنګ وکاروئ. ضرور نه دی چې کمی کتاب کې ویلي. تاسو کولی شئ چې هر رنګ موټر ستاسو خوښي هماغه رنګ وکاروئ. اوس راځو شپږم ته. دریم موټر ته آبي رنګ ورکړئ. دریم موټر چیرته دی؟ لومړی دا، دویم دا، دریم دا. دې ته کوم رنګ ورکوو؟ آبي رنګ. ښه، اوس راځو کوم یو ته؟ ښه، اوومې پوښتنې ته یا اوومې جملې ته. د شپږم موټر مخې ته څو موټرونه دي؟ د شپږم موټر مخې ته څو موټرونه دي؟ دا شپږم دی. دې نه مخکې څو موټره ولاړ دي؟ یو دانه. د شپږم موټر تر مخې څو موټرونه دي؟ یو دانه. ښه، د څلورم موټر نه مخکې څو موټره دي؟ څلورم کوم یو موټر دی؟ دا لومړی، دویم، دریم، دا یم څلورم. دې نه مخکې څو موټره دي؟ یو،
2 3. ښه اوس راځو نهمې جملې ته. د پنځم موټر څخه وروسته څو موټرونه دي؟ د پنځم نه وروسته یعنې پنځم نه وروسته څو دانې راځي؟ 1 2 3. دا پنځم و، شپږم اووم اتم 3 دانې. ښه اوس راځو لسمې جملې ته. د اتم موټر شاته څو موټرونه دي؟ اتم موټر چیرته دی؟ دا دی. د اتم موټر شاته څو موټرونه دي؟ آفرین. د اتم موټر شاته هیڅ موټر نشته. دا موټرونه لاندې ولاړ دي، د دې شاته نور موټرونه نشته. او که دغه شان وشمېرئ چې شپږم موټر نه مخکې څو موټرونه دي، شپږم دلته دی. که داسې پوره وشمېرئ بیا څو راځي؟ مثلا 1 2 3 4 5 5 موټره. او که په دې راسته کې یا په دې خط کې وګورئ 1 دانه. دلته لکه چې لیکل شوي د څلورم موټر نه مخکې څو موټره دي؟ 1 2 3. د دې نه خو مخکې 3 دي، نور نشته. خو د پنځم موټر نه وروسته که موږ وشمېرو، پنځم دلته دی، شپږم اووم اتم نهم لسم. که په دې دا ټولو کې وشمېرو 5 دانې، که صرف همدا لاره وشمېرو 3 دانې دي. اوس دلته هم که د اتم موټر شاته څو موټره دي؟ د اتم موټر شاته که دغه شان وشمېرو 1 2 موټره دي. او که دې لاین کې وګورو د دې شاته هیڅ موټر نشته. ښه ګرانو زده کوونکو، دا وه ستاسو نننۍ زده کړه چې د کتابڅو لوستو، اتم لوستو د توصیفي او ترتیبي عددونه، چې تاسو په دې ښه پوه شوي یاستئ چې هغه عددونه چې شمیر موږ ته معلوموي هغه څه رقم حسابو، لکه 1 2 3 4 5. او کم چې غواړو چې مقام موږ ته معلوم کړي چې په کم مقام کې دی، لکه څنګه چې ستاسو ټولګیوالو دا د لومړی مقام لري، دا دویم، دا دریم، لکه څوک چې ډېره زده کړه کوي، څوک چې ډېر سبق وایي، هغه کم مقام نیسي؟ اول مقام. انشاءالله چې تاسو د دې زده کړې نه څه اخیستي تر راتلونکي زده کړې پورې، چې بیا هم د توصیفي او ترتیبي اعدادو په هکله نور هم تاسو ته څه مثالونه راوړو او بیا یې سره نور هم په جزئیاتو ویو. هغې پورې تاسو په لوی الله سپارم. انشاءالله خوشحاله او بریالي اوسئ.